مین زما د خار یو قلمکار ملګری پما مین زما د خار یو قلمکار ملګری هر وخت گلی کوي چې ما ته خساره نه وای په مورنۍ ژبه مین دی د جنون تر حده په مورنۍ ژبه مین دی د جنون تر حده تون زړه کې سره وینه غزونې کوي چرته چې زړه ځي هلته خپې هم زه رښتیا خبره چرته چې زړه ځي هلته خپې هم زه رښتیا خبره لارای کې کېناستم د خار مخه مې ونیوله چې څه وو په ځان پوهېدم د خار اډه راغلې وه بیا یو ګلالي ماشوم چې ما ته هرکلی وویلو زر زر ما ته څو دانې د سپېلنو لوګې کړې ما چې د دې ښایسته جوسی او کړه اوړه ته کتل ماوې بچې ستا نظر ماتی ته مې ځان لوګېشه د خپل نظام د خونړي نظام ته کار راغی ماوی هوټل کې بد چای یو پیاله وسکما ګورې کپام مې لګ بدل شي سر خوګې مې خشي بغل ته هم هغه قصه و ماشوم چای راوړله ما ته د ماشوم موجود او تراړو شونډو ویل چې د پخپل هاډو نن سهار کې سکلې نه ده ما په قلم ورله یو تت لفظی تصویر جوړ کو ما په قلم ورله یو تت لفظی تصویر جوړ کو دغه مې وسو قلمکاروم نور مې څه کړی وې په دې خو حق لا د خدای هم نشته د قام وګړو په دې خو حق لا د خدای هم نشته د قام وګړو دا خو د دې بچو د لوبو او شرارت وخت دی زمونږ دا جنت نما وطن که ډېر شتمن دی بیا هم د دې وطن بچي دوزخی ژوند تیروي دا د چترال نه تر بولانه مردم خیزه سیمه دا د کلهم جهان سرداره زرزری پښتونخوا هغه پیرس چې ورته خار د رڼاګانو وایي هغه پیرس چې ورته خار د رڼاګانو وایي زموږ د خپل باګرام په وړاندې تصویر تت دی خبرې له واپس راځم خوږو ملګرو زه چې ترسو تر خپل اشناو د ډېرې رسېدم نو ما بلها ترخې لمحې د تریخ ژوندون ولیدې ډېر زیات خفه شومه د خاره مې سم زړه تور شو بس یوه داسې واقعه چې زه یې ووجلم چې مې را یاد شي نو غونې مې لشي لشي شي یوه ماشومه د سورهاړ په سخته سخا ګرمۍ کې یوه ماشومه
د سور هاړ په سخته سخا ګرمۍ کې په کچرو کې سرتور سر او خپې ابلخپې ګرځېده. دا جنۍ ما خواله زما په اشاره راغلله. ما وې بچیا وایه نامه دې څه د لور د چای. وی ملاله مې نامه ده افغانۍ مزه. وی ملاله مې نامه ده افغانۍ مزه. پلار مې مړ شوی دی بلها بلها کلونه وشو. ما ویل ها یو روپۍ واخله ګرمي ده بس ځه. وی نه ماما زه خو کباړ ټولوم خیر نه غواړم. زړه کې په دې خبره ډېر زه پښیمانه شوم. زما د خوانو ملالۍ لاړه روانه شوله. دا احمد شاه بابا نوسی لاړه کباړې ټولو. زه د ملالۍ خودداری ته حق حیران پاتې شوم. د ملالۍ پخې خبرې مې د زړه نه وتې. زه خپل شاعر اشنا له لاړم حاضر و هلته. زه خپل شاعر اشنا له لاړم حاضر و هلته چې ناګهانه یوه چغه نسواني راغلله. مونږ هم لاړو تماشې له چې دا څه کیسه ده. ما چې څنګه وکتل ملاله په غرمو پرته وه. هغه بوجه یې د کباړ په وریت ځیګر ایښې وه. زما د لاسو خپو نه دم ووت چې دا څه وشو. چې دی خو اوس ما سره وړاندې څو خبرې وکړې. هغه شاعر اشنا مې زر تر زر ډاکټر راوستو. ډېر په افسوس سره یې وویې ساتو شومړه ده. د ملالۍ لاش ته حیران دریان ولاړو مزه. په دواړه مخه مې څو ځله بې اختیاره ښکل کړه. ما ویل ما سره ملالۍ څو خبرې وکړه. ما ویل ما سره ملالۍ څو خبرې وکړه. اے د جنت مرغې راویښه شه کباړ ټول کا. لکه د ګلې په خاموشه ژبه ماته ویل زه د کل هم انسانیت نه مرور یم. لکه د ګلې په خاموشه ژبه ماته ویل زه د کل هم انسانیت نه مروره یم. ای د وطن د وخت قاضي ستا نه پوښتنه کوم. ستا عدالت د ملالۍ باره کې ګونګ ولې دی؟ د ملالۍ د یو تنکي ارمان قاتل څوک دی؟ ای د ملګرو ملتونو د نړۍ واکمنو ستاسو منشور کې د ملالۍ ذکر شته دی که نه؟ ای د حقوق انساني علمبردار ښاغلو د ملالۍ څلي له راشئ څو ډیوې بلیکئ. ای د حامان د مسلکونو پیروکارو واورئ. ای د حامان د مسلکونو پیروکارو واورئ د ملالۍ د دې سپیرې ورځې مجرم څوک دی؟ ای د عظیمې پښتونخوا د لر او بر وګړو. ای د عظیمې پښتونخوا د لر او بر وګړو ستاسو پښتو څه شوه؟ غیرت څه شو؟ ناموس څه شو؟ ای د وږمو او د ګلونو پېښوره خاره.
تا په تحفه کې ملالۍ له آخر څه ورکړي. ای د څلور کونج دنیا د عرش او فرش مالکه، ای د څلور کونج دنیا د عرش او فرش مالکه، چې ته قهار یې نو قاتل نظام ته زور وښیا، چې ته قهار یې نو قاتل نظام ته زور وښیا. هر ډول قارون یم چې لوټلې، زه د هر ډول قارون یم، زما لویا ګناه دادا چې پښتون یم، زما لویا ګناه دادا چې پښتون یم. بدنام کړې چې د هر جبل قانون یم، بدنام کړې د هر جبل قانون یم، سمالو یا ګنا دادا چې پښتون یم، سمالو یا ګنا دادا چې پښتون یم، سمالو یا ګنا دادا چې پښتون یم.